دا د پکتیا په ډنډي پټان ولسوالۍ کې فرضي کرښې سره نږدې د هغه پنډغالي د جوړېدو چارې دي چې تازه پیل شوي او له ګاونډي پاکستان څخه به پکې راستنېدونکي افغان کډوال ځای پر ځای کیږي. دغو کډوالو ته د اسانتیاو برابرېدو په موخه د پکتیا د امنیه قمندان تر مشرۍ لاندې ګډه کمیټه هم جوړه شوې ده. امکان لري چې مهاجرین په دې غلار باندې را روان شي، نو دغه د راتګ نه مخکې زموږ ولایت دیته آمادګي ونیوله چې د دیته تمځایونه همداسې یوه کمیټه ټاکلې ده چې په کمیټه کې تقریبا په لسو ټیمو باندې مشتمله ده. د پکتیا ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست مسؤلین وایي دوی د راستنېدونکو کډوالو لپاره د لومړنیو اسانتیاو برابرېدو په موخه کافی چمتووالی لري. او هغه اولیه کارونه د مهاجرینو لپاره به د دوی د صحت په باره کې د دوی د ثبتېدو لپاره به یو ټیم برابر سوی ده چې هغه به د دوی ټول وګړي ثبتوي. په ورته مهال بیا د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي پلان لري چې له خلکو کډوالو ته مرستې راټولې کړي او د دغه ولایت ملي سوداګر ورسره بیا له خپل اړخه د پوره همکارۍ ډاډ ورکوي. افغاني ورونو د مهاجرینو د راتګ لپاره پکتیا کې هم ورته پروګرامونه لرو. هغه دا چې د دې مهاجرینو لپاره به مالي او غیر مالي کومکونه راټولېږي. تر اوسه په ډنډي پټان ولسوالۍ کې د خرلاسي لاره د کډوالو بیرته راتګ پر مخ نه دی خلاصه شوې، خو د معلوماتو پر اساس چې تر اوسه پکتیا ته له نورو لارو نږدې 400 کورنۍ راستنې شوې دي.